ضلع باجوړ د ضلع مومند، چارسده، مردان او پېښور سره نږدې ضلع ده، کوم چې د ملک په دننه تجارت کې خپل ځان یو مثالي ځای لري. باجوړ د پخوانۍ پاټه د ایجنسیانو د ټول نه وړه ایجنسي وه، د کوم رقبه چې تقریبا لس کم 1400 مربع کیلومتر وه. د باجوړ خلک زیاتره تعلیم یافته نه دي. په باجوړ کې تقریبا 30% سړي او 20% ښځې تعلیم یافته دي، خو لیکن باجوړ په ډېرو شعبو کې مخ په وړاندې دی، لکه د زراعت، باغباني، په تکنیکي شعبو کې صنعت او په هنرمندۍ کې باجوړ مخ په وړاندې دی. په باجوړ کې زیاتره د کاروبار غټې کمپنۍ نشته، خو په باجوړ کې قیمتي کاڼي موجود دي، کوم چې په ملک دننه هم استعمالېږي او د ملک نه بهر هم لیږل کېږي. او په فروټو کې په باجوړ کې د ټول نه زیات پیداوار د الوچو کېږي. د 2014 او 14 د یو راپورټ مطابق په باجوړ کې په 2014 او 14 کې په 140 ایکر ځمکه باندې تقریبا 1421 ټنه الوچې شوې وې. او په باجوړ کې د زمیندارو طبقه ډېره ده، په دې وجه باندې محکمه زراعت هم زمیندارو ته په هایبریډ سبزیانو کې او په میوو کې د کرلو او د دې طریقه کار ښودلو مدد کوي، د کوم ډول چې په زمیندارانو په آمدنۍ کې اضافه هم کیږي. په دې خطه کې باجوړ د خپل موسم د وجه هم یو ځان له مقام لري. د یخنۍ موسم په باجوړ کې د نومبر نه شروع کیږي او د مارچ د اخره پورې د یخنۍ موسم دلته برقرار وي، او د دسمبر نه د فروری پورې دلته درجه حرارت اکثر ډیر زیات کمیږي. د تاریخدانو مطابق د باجوړ اوسیدونکو خلک د مشرق وسطا نه دلته راغلي دي، او د دې زیاتره څیزونه د اریاني خلکو سره ملاویږي. د باجوړ خلک په دې خطه کې د پښتونولۍ د وجه او د خپل ځان له ثقافت د وجه هم ډیر زیات مشهور دي. د باجوړ خلک ډیر زیات مهمان نوازه، بهادر، وفادار او قدرمن خلک دي. په دې علاقه کې د مشهور ګندرا آرټس آثار قدیمه هم موجود دي، او زیاتره د بود آثار قدیمه هم دلته موجود دي. دلته د پخوانی مشهور کلو نمونه ګبرۍ، سیوی، سکندرو او بابر شاه دا د پخوانی ثقافت سره هم ملاویږي. په باجوړ کې 99.9% خلک پښتانه دي او 99.9% دلته پښتو ژبه ویل کېږي. ضلع باجوړ د مهمان نوازۍ او د خپل ښکلا د وجې په ټول ملک کې مشهور دی، او د ګرمۍ په موسم کې زیاتره سیلګري باجوړ ته په چکر راځي. په باجوړ کې ډېر تاریخي آثار قدیمه، کولې د چکر ځایونه، شنه شنه غرونه، شنه پټي او یخې چینې شتون لري. د باجوړ په مشهور سیاحتي مقاماتو کې کوه مورغر، چیناران، ګبر چینا، راغه ډیم، چارمنګ، بای چینا، نوپاس او غاخی پاس او نور داسې ډیر ګڼ شمیر ځایونه شامل دي. د باجوړ په مشهور تاریخي مقاماتو کې ناویډن، غوربیډن او د دنهار جومات هم شامل دي، کوم چې مغول جوړ کړي. باجوړ چونکې ډیره وړه ضلع ده او ډیره پسمنده سیمه ده، خو د قدرتي ښکلا نه مالامال ده. په دې وجه باندې سیلګري چې دلته راځي نو هغه د عام سړک استعمال کوي او د عام سړک په ذریعه هغه باجوړ ته رسیدای شي. د باجوړ د بارنګ په سیند کې سیلګري مایان هم نیول شي، او د دې سره سره دلته په غرونو کې هغه ښکار هم کول شي. د ښکار لپاره د باجوړ کوه مورغر او د سلارزو غرونه ډیر مشهور دي. په باجوړ کې زیاتره لوکل خرڅیدونکو او زیات خوښونکو سیزونه کې د پاڼو نه جوړ شوی چټای، کوم ته چې په پښتو ژبه کې انډيره هم ویل کیږي، دا ډیر زیات مشهور دی او خلک ډیر په مینه اخلي. او د دې سره سره د لرګي نه جوړ شوی فرنیچر خرڅیدل هم په باجوړ کې ډیر زیات کیږي، او د باجوړ د فرنیچر سیزونه ډیر زیات مشهور دي. په باجوړ کې یو سرکاري ریسټ هاوس موجود دی، کوم چې د ضلعي انتظامیه سره موجود دی په سیبل کالونی ښار کې. د دې نه علاوه پرایویټ ریسټ هاوس هم دلته موجود دي. په باجوړ کې پبلک لایبرری، د باجوړ سکاوټ ته مخامخ یو پبلک لایبرری هم موجود ده. ضلع باجوړ کوم چې ډیر جوړ او ډیر پخوانی تاریخ لري. په دا حق باندې موږ دا یو سیریز شروع کړی دی. په دې سیریز کې به تاسو سره د باجوړ په مختلف سایډونو باندې خبرې اترې کوو. د دې سیریز دا دویم اپیسوډ دی. په روان اپیسوډ کې به تاسو سره موږ د باجوړ په سیاحتي مقامات یعنی ګبر چینا، کوه مورغر، بای چینا، نوپاس، کاګپاس، راغډم او چیناران په دې ځایونو باندې خبرې اترې کوو. نو امید کوم چې دا اپیسوډ به هم تاسو خوښ شوی وي. د بل یو ښکلي اپیسوډ پورې ما محمد عاصم لا راکړئ اجازه. د الله په امان.